بسم الله الرحمن الرحیم. خاتمه در فوائد متفرقه که دانستن آن واجب است. صفحه نمبر 25 ده په نحو میر کې د پای د خاصه دوهم لیک ده. په دغه عبارت کې مصنف علیه الرحمه د توابع خبر راته کوي. په توابع کې بیا اول سر د صفت خبر راته کوي. دغه د صفت سبق چې دی دا تقریبا 95 نمبر سبق کیږي. د صفت سبق هغه تقریبا 95 نمبر سبق کول کیږي او په اجراوي کې به بیا 46 نمبر اجرا برزنی جوړه سي. نو په دغه خاتمه کې مصنف علیه الرحمه هغه د توابع بیان کوي. وای خاتمه چې ده در فوائد متفرقه په هغه فوائدو کې ده چې جدا جدا دي. دا سینه دي چې یو فائدہ ده یا یو د بل جلا جلا احکام دي. کې دا کته ویني چې جدا جدا دي مناسبت نه لري نو څه کوم دا پسې پرېږده. د کتاب آخر سول بلا به نه پیادوم. د صدر توای وای کې دانستن آن چې پوهېدل او زده کول د هغه واجب استی. پر تا دا واجب ده چې زده کوې به که زده نه کړل فایده دې نه باندې وکړله. زده کول در باندې واجب دي. و آن دغه خاتمه چې ده دا بیا خپل په ځان کې صح فصل است. دا بیا 3 فصل ده. 3 فصل په نامه یادېږي. 3 فصلونه پکې شته. فصل اول فصل چې دی در توابع. اول فصل هغه په توابع کې دی. اول فصل کې د توابع بیان کول کېږي. اوس نو بدان پوسه کې په دې سره تابع څه ته ویل کېږي. د تابع لغوي معنا څه ده؟ د تابع اصطلاحي معنا څه ده؟ تابع په لغت کې متابعت کون کې ته ویل کېږي. دغه تابع چې ده دا توابع به جمع د تابع بوله. کته پښتنه وارده کې چې فواعلو جمع چې ده د هغه واحد خو فاعلتون راځي. نو دلته دغه توابعو چې فواعلو وزن دی د واحد ته څنګه فاعلون وایه؟ جواب دادی چې دا بیا په نحو کې قاعده ده. کچيري واحد مذکر وو د غیر ذی روح څخه وو د هغه جمع په فواعلو باندې هم کېدلای شي. نو دلته دغه تابع چې دی دا داسې واحد دی چې د غیر ذی روح څخه دی. نو لہذا جمع په فواعلو باندې جائز ده. نو توابعو چې دی دا ز جمع بولم واحد یې تابع بولم. نو تابع برسته ویل کیش. تابع هغه توای چې 3 صفات په پکښې کی. یو صفت دا دی تابع هغه یو لفظ دی چې دوهم به د سابقه څخه. مطلوب په دغه عبارت کې د مصنفینو دا غرض دی چې تر د مخ کې به د یو بلی کلمې لحاظ اتمن کوي. نو دی به دوهم د لفظ سابقه څخه دا معنا چې تر د مخ کې به د بلی کلمې لحاظ اتمن کوي. دی به نسبت و هغه کلمې ته اخلي دوام به یې پرس کوي. وو دا غرض نه دی چې په ترکیبي لحاظ د کلماتو د شمیر په لحاظ د جملې کې به دی په دوام نمبر کلمه کې راغلی. دریم مسلرم بنی دا یې مطلوب نه دی. غرض یې دا دی چې تر د مخ کې به یو کلمه لحاظه د نسبت چې هغه کلمې ته وکي برابر به امي. نسبت د جملې و سر ته ما اخله. نسبت دغه مذکور مخکنی کلمې ته واخله چې نسبت مخکنی کلمې ته واخله نو د برابر به امي. بیا نو کپه شمیر کې د کلماتو ام تو هم وي او کپه شمیر کې غسره سلرم او پنځه مشپژم فرق نه کی. دا یو خبره ده. دوامه دا ده چې دی وای دی به دوهم وي د لفظ سابق څخه. دغه دوهم لفظ چې ته د نسبت چې ته هغه ته اخلي د هغه په نسبت سره د دوهم ته بوله. دغه دوهم لفظ چې دی د ذکر کول در باندې لازم دی. کله داسې وی ذکر سوی
کله بیا داسې وي حذف شوی خو دا ذکر کول یې پر تا باندې لازمي نه دي. لکه دا بیا قاعده ده وای د موصوف حذف کېدل درته جائز. اوس نو په دا موصوف کې دغه تابع چې صفت دی دا خو د تابع په نامه یادیش او دی باید دوهم وي د لفظ سابق څخه. خو خبره دا ده چې هغه لفظ سابق چې موصوف دی دغه حذف کېدل بالکل درته جائز دی. نو خلاصه دا ته چې دوهم بوله نسبت به یو سابق ته اخله، خو البته دا خبره به ورسره ضرور بوله چې فقط به په دغه نامه کې به د دوهم و دا ضروری نه ده چې هغه سابق به خامخا په لفظ کې ذکر کله ذکر کله نه. نو یو شرط داسو چې دی به دوهم د لفظ سابق څخه. دوهم شرط دا دی په اعراب به د لفظ سابق. اعراب چې دی په نفحه کې او یادلې موږ په نحو میر کې موږ د اعراب ته دوه تقسیم ورکړه. اعراب په اول تقسیم سره پر درې قسمه کې لفظي تقديري محلي، په دوام تقسیم سره پر دوه قسمه کې اعراب بالحرکت او اعراب بالحروف. نو دلته چې دی ما توای په تابع کې دوام دغه شرط یا دوام صفت په تابع کې هغه دادی چې دی به په اعراب د هغه لفظ سابق وي. د اعراب څخه مطلوب دغه نه دی چې هغه اعراب لفظي تقديري محلي دی یا اعراب بالحرکت اعراب بالحروف دی. د نه دي ځینې مراد کچيري د هغه سابق اعراب لفظي وو نو دغه تابع اعرابم لفظي دا نه دی مراد. یا که د هغه د بالحرکت و نو د بم بالحرکت دا نه دی مراد. نو چی مراد دی؟ مراد دا دی که د نحو میر او د نفحې د اجرا موافق نظر ورته وکړي مراد د اعراب څخه حالت د اعراب مراد دی. په هر کتاب کې چې دا خبره را اخلي چې وای تابع هغه دی چې دوام د لفظ سابق به په اعراب د لفظ سابق کې د اعراب څخه مراد حالت د اعراب دی. حالت د اعراب درې دي: رفع، نصب اور جر. دا حالت د اعراب څه مطلب؟ کچيري هغه سابق په اتو قسم مرفوعات کې وو نو دی بم کچيري د هغه دغه سابق حالت د رفع وو یعنی په اتو قسم مرفوعات کې سو نو دغه تابع بم حالت د رفع په اتو قسم مرفوعات کې وي. کله هغه حالت د جر او د دبه حالت د جری، کله هغه حالت د نصب او د دبه حالت د نصب. دا کته د نحو میر په سترګه وګوره دغه عبارت تشریح داسې ده. او کته د کاپیه په طریقه ورته وګوره په کاپیه کې بیا داسې وایي: وانواعه رفع ونصب وجر فالرفع علم الفاعليه والنصب علم الاضافه والجر والنصب علم المفعوليه والجر علم الاضافه. دا ستوري لیکي کې د کاپیه به ستا په یاد ده ګرځي یا به په یاد یې په انده کې د خیره. اوس نو دلته چې دی دغه اعراب څخه مراد نوع د اعراب مراد دغه نوع به سره یو شی نفس اعراب نه دی مراد. نوع دا معنا یعنی په دې کې به علامه یا د فاعلیت که په دغه سابق کې علامه د فاعلیت و نو په دې کې به علامه د فاعلیت، که په هغه سابق کې علامه د مفعولیت په دې کې به علامه د مفعولیت، که په هغه سابق کې علامه د اضافت په دې کې به علامه د چای د اضافت. دغه مطلب دی. اذا سو کنه دا دوام شرط. دریم شرط دا دی چې د یو جهت څخه به وي. څه مطلب؟ دوام شرط خدا او چې حالت به سره یوي هو دا حالت کې سره یوي. دریم شرط دا دی چې د یو جهت به سمانه یعنی دغه تابع او هغه سابق چې دواړه مجموعه را واخلې په اتو قسم مرفوعات کې به یو مرفوع بوله. که هغه فاعل و دی به هم فاعل بوله، که هغه دغه مبتدا و دی به هم مبتدا بوله، که هغه مفعول و دی به هم مفعول بوله. دا خبره به ویني وو. بعضی کتب را اخلي په دازه کې دوه خبرې کوي. دوی یو دا کوي چې جهت به یې څه مطلب یعنی هغه په کم په حالت کې د رفع چې موافقت راغلی وو اوس به د یو جهت یې سمانه یعنی دواړه به یو قسم مرفوع کې په حالت کې د نصب موافقت راغلی دواړه به یو قسم منصوب کې په حالت کې د جر موافقت وو نو دواړه به یو قسم مجروري. یو ترجمه ده. دوامه ده چې په مرفوعات کې دواړه یو قسم مرفوع سو، په منصوبات کې دواړه یو قسم منصوب سو، په مجرورات کې دواړه یو قسم مجرور سو. بیا دا خبره پکې ضروری ده دا دواړه به په یو نامه یادیش، په یو لمبر به یادیش. دا نه چې لمبرونه سره جدا سي
کې لمبر سره جدا سو انبر تابع نه بلل کیش. لکه داسې مثال علمت زیدن فاضلا، دا زیدن فاضلا حالت دې سره برابر دی، د دواړو حالت د نسب دی. د دریم شرط اوله خبرم پر ځای ده، دواړه مې په هغه منصوباتو کې یو قسم بللی دی چې مفعول به دی، البته لمبر سره جدا دی. یو اول قسم مفعول به، یو اول نمبر مفعول به دی، بل دوام نمبر مفعول به دی. د رقم بم نه د جهت واحده سب یعنی دواړه مجموعه چې راواخله یو قسم بکیږي، یو لمبر والا بکیږي، تو ام لمبر والا دلته نه چلیږي. زده سو کنه د ادرې د شرایط چې پر ځای سي بس هم د اعتبار تابع ویل کیږي. خلاصه د تابع د عبارت داسول چې دوهم بدل لفظ سابق صحیح په اعراب بدل لفظ سابق وي اور د جهت واحده څخه وي. شه د دغه تابع مخ کې چې کم اسم ذکر کیږي چې د نسبت هغه ته واخلې د عبارت دوام بلل کیش. هغه لفظ سابق چې دی هغه به د مطبوع په نامه نومول شوی، هغه دی د مطبوع په نامه سره یادی. مطبوع یې بولی اشه مطبوع څه ته ویل کیش؟ تعریف په خپل زده د تابع لفظ سابق ته مطبوع وای. کچا درته مطبوع څه ته وای ورته د تابع لفظ سابق ته بس دا ته دی چې شوی مطبوع ویل کیش. حکم د تابع څه دی؟ حکم د تابع هغه دا دی چې دغه تابع به د همیش د پاره د خپل مطبوع سره په اعراب کې موافق. بیا مطلب دا دی یعنی په حالت کې د اعراب موافق. که دغه حالت د نسب د دغه حالت د نسب، که دغه د ضرب او د ضرب وي، که دغه د جر او د جر. دا حکم د مطلق تابع دی. کله ناکله بیا یو بل حکم راځي هغه بیا خصوصي حکم وي، وای دا حکم د معطوف علیه دی، هغه بیا جدا دی. هغه عمومي حکم چې په ټول توابعو کې مشترک دی هغه دا دی چې هر تابع باید د خپل مطبوع په اعراب کې موافق وي. دا یو حکم عمومي دی چې تر ټول توابعو پورې اړه لري. اشه تابع می زده کی، حکم می زده کی، مطبوع می زده کړل، اوس نو اقسام را وشي. دا توابع چې دی دا 5 قسم لري. یو ته صفت وای، بل ته تاکید وای، او بل ته بدل وای، بلته عطف بالحرف وای، بلته عطف بیان وای. دا 5 دنه توابع دی لري. خو په دا 5 کې دی ماته اول سر دا هغه تابع چې د صفت په نامه یادېږي دا هغه تفصیل بیا راته کوي. اوس نو تاسو عبارت ته وګورئ کې داسې څه سر مو په خلاصه وي. وای بدان پوسه کې په دې سره تابع چې دی لفظ دا یو لفظ دی که دومی از لفظ سابق باشد، چې دوهم به د لفظ سابق څخه به اعراب سابق په اعراب به د سابق وي، یعنی نوع به د دوی دواړو د اعراب وي، یا به په بل تعبیر حالات د اعراب به سره یو وي، په اعراب به د سابق وي. از یک جهت دغه اعراب به هم د یو جهت څخه هم تر دغه ځای پورې دا تعریف سو د تابع. اوس راځي د مطبوع تعریف راته کوي اشارتن. ولفظ سابق را لفظ سابق لره مطبوع گوین، هغه لفظ سابق ته د دوی په اصطلاح هغه مطبوع وای، هغه د مطبوع په نامه نومول سوی دی، یاد سوی دی. حکم ایسا دی و حکم تابع چې دی آندا اس دی که همیشه چې تر مدام در اعراب په اعراب کې موافق مطبوع باشد، موافق د خپل مطبوع وي. دا خلاص اقسام راوشه. و تابع چې دی 5 قسمه، تابع چې دی خپل پکور کې 5 قسمه لري. اول صفت دی. ګوري د مصنفینو داسې عادات وي، کله نا کله یو مقسم چې ذکر کی دوی راولاړ سي د هغه مقسم تعریف راته وکي، ضمناً د هغه مقسم د اقسام تعریفونه په خپل تری معلومی شي. کله دا رقم ترتیب دی. لکه دلته چې میر سید سند صاحب رحمه الله هم دغه شان ترتیب لحاظ کړی دی. ما ته دی د مطلق صفت تعریف کوي په داسې شکل راته کوي چې د صفت د اقسام تعریفونه په خپل تری معلوم سي. صفت خپل پکور کې 2 قسم لري، یو ته صفت به حاله وای او بل ته صفت به حال متعلقه ویل کیش. صفت به حاله چې دی
دا یو قسم دی، صفت به حال متعلقه چې دی دا بل قسم، دا دوه قسمونه لري. خو دلته ما ته دی د صفت تعریف په داسې شکل راته کوي چې صفت به حاله او صفت به حال متعلقه و دواړو ته شمول وکړي. هم په داسې شکل باندې دی ما ته تعریف کوي د صفت. راته وایي صفت څه ته وایي؟ هر هغه یو تابع ته ویل کېږي چې دلالت پر هغه معنا کوي چې د په مطبوع کې پرته ده، او یا دلالت کوي پر هغه معنا چې د مطبوع په متعلق کې پرته ده. دغه مجموعه د صفت تعریف بولي. نو چې دا مجموعه د صفت تعریف کړل، داسې تعریف یې وکړي چې هغه د اقسام تعریفونه هم دي. خو کله نه کله بیا ترتیب دسی چې د اقسام تعریف وسی د مقسم تعریف ونسی. دا یو طریقه ده. د اقسام د تعریف څخه د مقسم تعریف باره په خپل معلوم سي. دا بیا بل طریقه ده. دا لکه څنګه لکه په نفحه کې چې موږ د صفت د اقسام تعریفونه کړي. صفت ګوري پر دوه قسمه دي. یو ته صفت به حاله وایي. صفت به حاله څه ته وایي؟ هر هغه یو صفت ته وایي چې دلالت پر هغه معنا کوي چې هغه خود د په مطبوع کې پرته ده، پر هغه معنا دلالت کوي. پر دغه قسم صفت د صفت به حاله نوم ځکه کښېښاوه چې دلته لغوي او اصطلاحي معنا یو څه ناڅه قدر مناسبت لري. صفت به حاله ترجمه ده صفتون، دا صفت دی به حال په حالت سره هي د داغه موصوف، د داغه مطبوع، خود د داغه مطبوع حالات می درته بیان کړ. لکه داسې مثال دی وای زیدون دغه جاءنی رجل عالم. دا عالم خود د رجل صفت دی. دا عالم دلالت پر هغه معنا وکړي چې خود په رجل کې پرته ده. رجل عالم، عالمون په هغه معنا دلالت وکړي. دا صفت به حاله دی. صفت به حال متعلقه به هغه بولی چې دلالت پر هغه معنا کوي چې هغه معنا خود د په مطبوع کې پرته نه ده، د مطبوع په متعلق کې پرته ده. هم په دغه معنا چې دلالت وکړي هم دغه ته ویل کېږي صفت به حال متعلقه. ولې دا تعریف وکړي؟ وجه دا ده چې دلته لغوي معنا او اصطلاحي معنا یو د بل مناسبت سره لري. ځکه لغوي معنا دا صفت دی به حال په حالت سره متعلق هي دغه موصوف، د موصوف د متعلق په اعتبار باندې د صفت دی. او وجه مناسبت خیراله دلته هم د خودي موصوف تعریف نه کول کیږي، د موصوف د یو متعلق دغه وضاحت کول کیږي. خودي د موصوف وضاحت نسته، د موصوف د متعلق وضاحت سته. نو لحاظه د صفت به حال متعلقه په نامه دین یادوي. په دغه نامه دین نو مولوی دی یاد کړی دی. نو دا دوام قسم دی. لکه دا مثال جاءنی رجل ضارب ابوه عالم ابوه. دا سه رجل راغلی چې پلار عالم و. د په خپل شین په ولدي شنه ډبه ده، پلار عالم دغه راغلی. ګوري د پلار صفت او صفات سودی د خو لک شنه ډبه د پلتو اولدار دی د پسې لکه پرېږده. ګوري هغه د متعلق ما د پلاخونو د دې سره څه تعلقات لري. نو دا صفت به حال متعلقه دي. نو ګوري الته د دواړو د مقسم تعریف نه دی سوی، د قسمو تعریف سوی دی. د مقسم تعریف په خپل ځنی و فهمو. او دریمه طریقه دا ده چې دی راولار چې د قسم او د مقسم د دواړو تعریفونه وکي. لکه علامه ابن حاجب صاحب رحمه الله چې په کاپیه کې د کلمې تعریف جلارت کوي، د پیل تعریف چې مقسم دی جلا کوي، د اسم د جلات تعریف راته کوي، د پیل د جلا او د حرف ته جلا راته کوي. یا لکه د تنحوی الله مصنف هغه د مطلق کلمې تعریف جلا کوي او پاتې سو د پیل د اسم او د حرف تعریفونه به جدا جدا کوي. نو دلته مصنف علیه رحمه هغه طرز انتخاب کړی دی چې دای ماته د موصوف یعنی د مقسم تعریف وکي، وای د اقسام تعریفونه په خپل ځنی او فهموي. نو ته فهمولای شي. وای صفت ست ویل کیش او دا صفت چې دی تابعی، دا یو تابع دی چې دلالت کند چې دلالت کوي بر معنی پر معنا، دلالت پر معنا کوي. او دا سی معنا چې در مطبوع دا تور نه دی، دا دال دی چې در مطبوع چې په مطبوع کې باشد وي، په هغه معنا دلالت کوي چې هغه معنا د په مطبوع کې پرته ده، د په موصوف کې پرته ده، پر هم هغه معنا باندې دی دلالت کوي.
ادا ته به ویل کېږي صفت. وایي چې دغه او دا صفت چې دی تابع است، دا یو تابع دی که دلالت کند، چې دلالت کوي بر معنی پر معنی هغه معنی که در مطبوع باشد، چې هغه معنی د په مطبوع کې پرته وي. لکه څنګه چون مثال دا دی جاءنی رجل عالم، په دا صورت کې عالم چې دی پر هغه معنی دلالت کوي چې هغه معنی خود د په مطبوع کې پرته ده چې رجل دی. یا به دلالت کوي بر معنی پر هغه معنی که در متعلق مطبوع باشد، چې په متعلق کې د مطبوع وي، خود په مطبوع کې هغه معنی نشته، د مطبوع په متعلق کې هغه معنی پرته ده. چون مثال دا دی جاءنی رجل حسن غلامه. اوس په دا صورت کې چې دی حسنون دا د صفت صيغه ده، موصوف یې رجلون دی، البته پر هغه معنی دلالت کړی دی چې هغه د په متعلق کې پرته ده. حسن په غلام کې دی، دی مازی تور پنجابی دی، ادي حسن نه دی، یو بدرنګ شی دی د چا خوازنی توریش. هغه غلام چې دی هغه چې په مخه درس دی، چې په مخه نه درس. او ګوري د غلام صفت وس د متعلق، او یا د غلام پر ځای ابوه کښې ده، پلار خوراشو اخلاق والا دی، دی چې دی چې تاسو په مخه نه درځي. حسن ابوه مثلا د مثال درته وایم. نو دا یې د هغه صفت اقسام را وښودل. اول قسم صفت بحاله، دوم قسم صفت بحال متعلقه، دا دوه قسمونه را وښول. په ورستنی عبارت کې بیا مصنف علیه الرحمه د دغه دوه قسمو چې یو صفت بحاله دی، یو صفت بحال متعلقه دی، د قاعده راشي په اعتبار د موصوف راشي. خلاصه دا ده وای کچيري د غستا صفت بحاله وو، نو دغه صفت تخپل موصوف سره په لسو شانو کې موافقت غواړي، خو په یو وخت کې د اغلسو شانو څخه د پنځو د سلور وجود چې دی دا ضروری دی. په یو وخت کې به د پنځو څخه د سلور وجود ضروری دی. دا قاعده د پکښې کې کته وایي دا ولي په لسو شانو کې موافقت غواړي، په یو وخت کې د سلور وجود ضروری دی. نو پښتنې می دوی دي، یو دا دی چې هغه لس شان را په ګوته که رویشه یې، دوام دا دی چې ولي په دغه لسو شانو کې په یو وخت کې د سلور وجود ضروری دی. جواب دا هغه لس شان خدا دی: رفع، نصب، جر، افراد، تثنیه، جمع، تذکیر، تانیث، معرفه، نکره. دا لس شان په دغه لسو شانو کې په یو وخت کې د سلور وجود ضروری دی. البته دا فیصله عقلی ده، عقل دا تقاضا ده چې په یو وخت کې د سلور وجود ضروری دی. عقل دا وایي چې بلا بد نشي جوړېدلی. کته وایي څنګه؟ ګوري هغه داس چې دلته موږ په دغه لسو شانو کې مجموعې جوړو، هغه اشیا سره جمع کوو، یو مجموعه ځینې جوړو چې خپل په ځان کې یو د بل سره ضدین دواړه په یو مقام کې نسي راکللی. دا اسی اشیا چې دي هغه یو د بل موږ سره جمع کوو، یو مجموعه ځینې جوړو چې موږ ورته وکتل دغه رفع، نصب، جر دا درې داسې شان دي چې یو د بل نه سره جمع کیږي. اوس ګوري دغه رفع، نصب، جر چې دي دا د مفرد مذکر سره جمع کېدلی شي، د تعریف او د تنکیر سره جمع کېدلی شي، د واحد مثنا مجموع سره جمع کېدلی شي. زه درته وایم دغه مجموعه چې ته جوړوې باید په دغه لسو شانو کې هغه اشیا یو مجموعه کې چې خپل په ځان کې یو د بل قطعا سره جمع کېږي، سره ضدین، بس دا برزه یو مجموعه بوله. کله چې دغه زما قانون ته زه متوجه سم، نو دلته زه څلور مجموعې پیدا کولی سم، بلابد نه سم پیدا کولی. ځکه که ته بلابد پیدا کوې دغه صفت نستی کېږي، برکې داسې په مجموعه کې به داسې شان سره راجمع سي چې یو د بل سره ضدین نه. نو خلاصه دا ده، دا به د سره لیکې په مجموعه کې زه هغه اشیا سره راجمع کوم چې خپل په ځان کې قطعا یو د بل نه سره جمع کېدلی. دا آشان زه په دا مجموعه کې سره راجمع کوم. هغه چې ما نظر وکړي رفع، نصب، جر دا مې یوه مجموعه کړل. که مرفوع سي بیا منصوب بلل کېږي نه، په دغه اعتبار یو هغه دی چې اعتبار یې ور بدل کړي، هغه بیا خود کېږي. په دغه یوه کلمه کې، په یوه جمله کې، په یوه اعتبار چې واخلې نه سره جمع کېږي.
که اعتباره این سره ورجلا کړ اخو بیا بل مسله سره هغه نه درشم دا زما قاعده خاصه ده دا نه سره جمع کیږي په یو جمله کې په یو کلمه کې په یو اعتبار باندې نه سره جمع کیږي او بل افراد تسنیه جمع دا یو د بل نه سره جمع کیږي دا دوامه مجموعه بس تذکیر او تانیث دا بل مجموعه او دغه تعریف او تنکیر بل مجموعه نو څلور مجموعه اسمه کنه په دا څلور مجموعه کې بزراسم په یو وخت کې چې ته موجوده یې خامخا به څلور مجموعه دغه موجوده اوله مجموعه چې رفع نسب جر دی یو به موجوده یې چې یو چې موجود کې سو درته پاتې سول څلور دانې دغه دریوه دوه درته باقي پاتې سول په یو کې چې موافقت ورکړي دوه درته باقي پاتې سول مثلا ته داسې وایي جاءني رجل عالم رجل ګورې مرفوع دی عالمون مرفوع دی په رفع کې دواړه سره یو شی سول بیا په نسب کې موافقت غواړي په جر کې غواړي اخو بیا نسب سره جمع کېدل دوه درته بچت سول هغه د سره پټ او پسې دومې مجموعه چې راغلو چې افراد تسنیه جمع دلته په بدادرو کې یو دلته ګوري مفرد دی هغه مثنا او مجموع بیا پکښ راځي نه راځي دا دوه نور د بچت دا څلور بچت او دومې درېمې مجموعه تراله مذکر او مؤنث چې په مذکر سو بیا مؤنث کیږي چې په مذکر سو بیا فجون ونه کوم مؤنث نو دا خدا سينه د لکه هغه دغه کې چې د په عوام کې چې مشهور ده وای د سری او زرغونی لاندې پریز او تول غړه برابر شزه سي ما یو واکز یو چاته ویله هغه ډیر باندې ګرام وای اته چې دغه وینم دغه زرغونه و سره و زرغونه باره می دا ټینګ اراده چې تا چا به کوته ول غړوم برابر شزه سي برابر کې وکم انا اوس دا چې په سره و زرغونه باندې شزه کېدلې ته خو تیار کار برابر ګرځ نارینه به مشزه کړی وای مې خو د څه یو سنستیت نو ګوري د نو چې مذکر سو بدانګي نو بیا مؤنث بدانګي ونه کې سره کې مؤنث بهرال ته غرسي او دا ګوري یو را بچت او کچيري تعریف په تنکیر کې چې معرفه کې نه کړي ونه کې نه کړه کې بیا د سماري پکې شي په دا دواړو کې یو نو دوا دانې په اوله مجموعه کې بچت دوم په دومه مجموعه کې بچت دا سلور یو په درېمه کې دا پنځه یو شپږم کې دا شپږ انو شپږ چې د لس څخه کې سلور پاتې نو لہذا په یو وخت کې د سلور وجود ضروري دی از دا څه کنه شی دا کچيري اول قسم ادا ځای به پلاوي وام قسم اول قسم چې دی در 10 چیز په لسو شانو کې موافق مطبوع باشد هغه موافق د خپل مطبوع سره ای په لسو شانو کې موافق د خپل مطبوع سره دی وای قسم اول قسم چې دی وو اشارتان وو ولې خو په مابینس کې دلته امثله ذکر کړل کې دلالت کند بر معنا کې در مطبوع باشد دغه اول دی نو چې اشارتن معلومېدل زرک تعریف ځینې فهمولای سي نو لہذا مرسل سند سوی قسم اول یعنی الته وګوره هغه اقسام پکې جوړ کا خو نو ته معلومولای سي شکر دی غټ سړی قسم اول قسم چې دی در 10 چیز په لسو شانو کې موافق مطبوع باشد موافق د خپل مطبوع وي در تعریف و تنکیر په تعریف او په تنکیر کې و تذکیر و تانیث په تذکیر او په تانیث کې و افراد و تثنیه و جمع په افراد تثنیه او جمع کې و رفع و نسب و جر په رفع او نسب او جر کې چون لك عندي رجل عالم په دا صورت کې رجل مفرد دی دغه مرفوع دی په مرفوع کې مفرد دی مفرد کې مذکر دی په مذکر کې نکره دی عالم هم مرفوع دی مفرد دی مذکر دی نکره دی بل مثال عندي رجلان عالمان رجلان چې دی هغه مرفوع دی او دغه رقم مثنا ده مذکر دی نکره دی عالمان هم مرفوع دی مثنا ده مذکر دی نکره دی ورجال عالمون رجالون چې دی دا نکره دی مذکر دی مرفوع دی جمع ده عالمون هم مذکر دی جمع ده او مرفوع دی نکره دی و امرأة عالمة شذ هم علم کړی دی هغه اوس نحومیر وای دغه چې دی نارینه او پریښاوه هغه د خپل پر وخت باندې نه راځي تسراسي اوس به موږ وکو وینا دغه نحومیر امرأة عالمة امرأة چې دی دا مفرد دی او مؤنث دی او نکره دی او مرفوع دی عالمة هم مؤنث دی مفرد دی نکره دی او مرفوع دی و امرأتان عالمتان دوینجلانی دی دواړه علم کړی دی اخو نو ستا کار دی
امرأتان ګوري هغه دی مثنا ده نکره ده مؤنثه ده دغه د مرفوع دی عالمتان هم په دغه شکل باندې تور قیاس کړي ته په خپل زده کړه خو نو ان شاء الله ویلای او نسوة عالمات دا اوسات نو اول قسم د خپل موصوف سره په یو وخت کې د په لسو شان کې موافقت په یو وخت کې د سلور وجود ضروری دی پکې اما قسم دوم قسم چې دی دوم قسم څه دی هغه دی موافق مطبوع باشد هغه موافق د مطبوع سره موافق وي په چی شي کې در پنځ چیز په پنځو شان کې موافقت غواړي چې په یو وخت کې د دوه وجود ضروری دي ځکه د دوه وجود ضروری دي چې دلته دوه مجموعې جوړې شي د هرې مجموعې څخه د یو راتلل دا ضروری دي چې هغه دا دي معرفه و نکره همداشان رفع نسب جر او قسم دوم قسم چې دی موافق مطبوع باشد موافق د مطبوع سره وي در پنځ چیز په پنځو شانو کې تعریف و تنکیر رفع نسب جر چی شپات سو تذکیر او تانیث همداشان مفرد مثنا او مجموع دا سپکه دلته موافقت سره کومور کوي ګوري دا خلاصه به زه درته وایم چې د کاپیه د یو حاشیه خلاصه ده چې هغه د دغه صفت او د موصوف په بحث کې نوشته خلاصه ګوري دغه صفت چې دغه ستا صفت چې صفت په حال متعلقه سي د خپل موصوف سره چې په افراد تسنیه جمع تذکیر او تانیث کې موافقت غواړي د قاعده داسې دي لکه د یو فعل قاعده د خپل فاعل سره د ارکم دي لکه د یو فعل قاعده د چا سره د خپل فاعل سره نو یعنی مطلب می دا دی چې دغه صفت چې صفت به حال متعلقه دی به اوز د مذکر په صيغه وایم که د مؤنث پښتنه وی دغه ده مفرد به وایم که به مثنا وایم که به مجموع اصلي کې غرض می دا شي اصلي کې غرض می دا نه دی چې په دغه تذکیر او تانیث کې په افراد تسنیه جمع کې د خپل موصوف سره موافقت ورکم کنه د ازای زمانه دی پکار می دا ازای دی چې دغه موافقت خو ضروری نه دی اوس موافقت ضروری نه سو زه غواړم چې عربي کلام جوړ کم په عربي کلام کې زه د صفت به حال متعلقه الفاظ راوړم نو دلته باید دغه صفت به حاله باید مفرد کم مثنا کم مجموع کم سره کم مذکر کم کې مؤنث کم دا هغه بحث دی چې د هدایت نحوی کې نه پیدا کولای هغه بحث دی چې دلته په عبارت کې د نحو میر نسته نه په نفحه کې سته ما ازاد روشوي کاپیه داغه د صفت بحث په حاشیه کې بیا مطالعه کا راځي د اشیاء د مابین سبا ان شاء الله د اسم پیادیږي او د کلمه مخکې چې درس کړل داس پیادیږي د هغه د خبره شروع کیږي ان شاء الله لاسته طرف ام وی د اسم یو څه زین ته راځي ډیر وخت دی ګوري خلاصه به زه داسې درته بیان کوم د قاعده چې دی داسې دی لکه د پیل معلوم قاعده ته ګور په پیل معلوم کې دا قاعده و کچيري د یو پیل فاعل اسم ظاهر سو وحد الفیل ابدا دی کنه نو دغه د صفت به حال متعلقه چې دی کې چیرې د فاعل اسم ظاهر او دی د فاعل په اکثر اوقاتو کې اسم ظاهر ځکه دا بیا بل قاعده د ور سره روانه ده یو صفت به حاله دی بل صفت به حال متعلقه دی د دې دواړو ترمنځ چې زه تفرقه وایم هغه داسې کیږي کچيري د صفت په صيغه کې پټ ضمیر مستتر او فاعل ضمیر مستتر او د صفت به حاله دی کې فاعل اسم ظاهر سو د صفت به حال متعلقه دی نو دا چې صفت به حال متعلقه اکثرا په اکثر اوقاتو کې د فاعل چی شي هغه اسم ظاهر نو فیصله جز دکړه چې د هغه اسم دغه صفت صيغه چې ده دا به مفرد مثنا مجموع کې به مفرد به مثنا مجموع مو کچيري بالفرض بیا هم یو وخت نه وخت داسې اوسو چې صفت به حال متعلقه وو البته هغه د اسم ظاهر چې هغه پټ ضمیر نو بیا ورته کتل کیږي کچيري هغه موصوف یې هغه مذکرو هغه دلته به د مذکر په صيغه وای که هغه موصوف په مؤنث دلته به د مؤنث په صيغه وای ځکه چې هغه ضمیر ته راځي که هغه مفرد دی به مفرد وای که هغه مثنا دی به مثنا وای که هغه مجموع دی به مجموع وای بیا موافقت غواړي په دې اعتبار نه چې د صفات موصوف دي په دې اعتبار غواړي چې دلته یو ضمیر دی هغه موصوف ته راځي دي سیسو یا دسه اسانه بوایه
ورته کچیرې د دغه صفت به حال متعلقه مثلا کچیرې بالفرض امر راغلی وو د فاعل ضمیر هم وو نو بیا به په دې کې هغه د مرجع قواعد ته به نظر کوي د هغه مرجع د قواعد موافق به د مذکر او د مؤنث په صيغه د مفرد او د مثنى او د مجموع په صيغه باندې وای دا څه کنه یا دا رقم تعبیر راته وکه یا دا سره راته وکه چې ابلاغ سي وځغنه نو دا ضمیر خو نو چې دی مبتدا ته راځي یا دلته به بله طریقه هم دروښم ګورې هغه داسې ده لکه هغه ځای که ستا په یاد په عامل معنوي کې په اجرا کې چې موږ ووایه یا په نفحه کې چې موږ ووایه که چیرې په دغه ستا مبتدا خبر داسې یو شی و چې په هغه کې ضمیر و چې راځي و چاته و مبتدات موږ نور په افراد تثنیه جمع تذکیر و تانیث کې موافقت ضروري دي نو که چیرې دغه ستا صفت به حال متعلقه دغه رقم یو صفت چې په دې کې پټ ضمیر دی فاعل پټ ضمیر دی او هغه پټ ضمیر بالفرض راځي سو موصوف ته په دا صورت کې په افراد تثنیه جمع تذکیر و تانیث کې موافقت ضروري دي او که چیرې د فاعل اسم ظاهر وو نو بیا فیصله دا ده چې دغه د صفت صيغه به په افراد تثنیه جمع په دا ځای کې به خامخا به د مفرد صيغه به وای مثنى او مجموع نه ویل کیږي کته مذکر او مؤنث په کوم هغه داس فعل تورث کچیر د یو فعل فاعل به اسم ظاهر سو په بعض اوقاتو کې علامه د تانیث راتلل په بعض اوقاتو کې کسره علامه د تانیث نه غشتل بیا چې علامه د تانیث براتلل په درو صورتو کې چې اسم ظاهری په یو صورت کې واجب فاعل اسم ظاهری په یو صورت کې علامه د تانیث راوړل واجب او چې فاعل اسم ظاهر سي په پنځو صورتو کې بیا چې وو علامه د تانیث راوړل پکې جائز په یاد دي کنه اغزای نو دغه ستاد د صفت چې دوام قسم دی کله د فاعل اسم ظاهر سو په یو وخت کې علامه د تانیث پکې راوړل دا واجب دی هغه وخت کچېره د فاعل مؤنث حقيقي وو د ذویل عقول څخه د دغه صفت او د هغه دغه چې دی د هغه فاعل ترمنځ فصل هم نو راغلی او د صفت صيغه د چی شي متصرف د غیر متصرف قانوني کېدل هغه شرط په خپل پر ځای انو دلته بیا په دغه د صفت په صيغه کې علامه د تانیث راوړل واجب دي او کچيري د فاعل په هغه نور 500 سور کې سو بیا نو په دې کې علامه د تانیث راوړل دا درته جایز په هغه 500 صورتو کې دا یو صورت نسی کېدل چې هغه صورت وو چې دغه فعل غیر متصرف دلته د صفت څخه متصرف غیر متصرف نه وي زده سو کنه زده سو نو دا صفت دغه نو خلاصه دا د عذاب د سره لیکي دا مهم ټکی دی په درو طریقو می درو شوی ګوره اول کچیر د دې فاعل اسم دغه ضمیر سو په اکثر حالاتو کې نه کبل پر ضمیر سو نو بیا د قاعده داسې ده چې هغه د ضمیر د مرجع موافق ورته وګوره هغه ضمیر چې مرجع چې سره کم ده هغه رقم د مرجع موافق دلته هغه صيغه وایي دسي صيغه وایي چې په دې کې یو ضمیر راسي او د مرجع سره برابر سي یا دا رقم تعبیر وکړه یا داسې تعبیر وکړه چې پټ ضمیر پکې رالی بیا نو په افراد تثنیه جمع تذکیر او تانیث کې د موصوف سره موافقت ورک یا داسې وایي چې لکه موږ چې په دغه کې ویلي دي د مبتدا او د خبر په مبحث کې ویلي که خبر مشتکی صيغه اصل پټ ضمیر نو بیا په افراد تثنیه جمع تذکیر او تانیث کې موافقت ضروري دي هغه د مبتدا چې کومه قاعده ده هغه په دغه کې صفت موصوف کې جاری دا موصوف داسې وبول لکه مبتدا صفت داسې وبول لکه خبر او کچېره د فاعل اسم ظاهر سو چې اکثر حالاتو کې اسم ظاهر دی بیانو چې دی کچېره اسم ظاهر وو یو قاعده خو عامه ده چې اوحد الفعل ابدا فعل بيجي بیا مفرد مثنى مجموع نه وای خامخا به واحد وای بیا مذکر وام که مؤنث ورته وګوره کچېره فاعل اسم ظاهر مؤنث حقيقي د ذویل عقول څخه او فصل هم نور راغلی په فعل کې علامه د تانیث راوړل واجب او کچېره په هغه نور سلور صورتو کې و چې ته الته ذکر دي نو بیا په فعل کې علامه د تانیث وای کنه وای دمنه ولاده خبرونه به جواب لري یا به په کاپیه کې کېدای شي ذکر دا ځای نو ورته ګوري سوای وای اما قسم دوم قسم چې دی
موافق مطبوع باشد اغا موافق د مطبوع سره در پنج چیز تعریف و تنکیر و رفع نصب جر چون جاءنی رجل عالم ابوه بدان پوس کی پدې سره دا به دا قاعده شي وای دا خبر دا صفت چې دی کله کله جمله کې کېدلی شي پروا نه کې البته موصوف به نه کړای بدان پوس کی پدې سره نه کړه را به جمله نه کړه هغه موصوف چې نه کړای به جمله خبری یا په جمله خبری سره صفت وان تاکست کرد کولو چون مثال دا دی جاءنی رجل ابوه عالم پدا ذکر رجل موصوف دی ابوه عالم دا ولر صفت دی ودر شیخ کچیر دا غستا صفت جمله سولنو بیا دا قیده تا گورا ودر جمله په جمله کی ضمیر یو ضمیر عائد بنکرا یو ضمیر عائد بنکرا لازم باشد دی پدې کې دا لازمه ده چې پر ضمیر به واغه ده راځي دا خبره خلاص اسول دوم تاکید دی